السلام علیکم. زمونږ سنټرل نروس سیستم کمپلیټ شو، هغې کې برین هم مونږ ووی او سپاینل کارډ مونږ هم کمپلیټ کو. اوس د برین سپاینل کارډ د سنټرل نروس سیستم چې وشي دی نه بعد بیا راځي پیریفرل نروس سیستم. پیریفرل نروس سیستم د برین او سپاینل کارډ نه چې کوم نرس راوتي دي دا مونږ هغې ته وایو. اوس پیریفرل نروس سیستم سټارټ اخلو. Peripheral nervous system. This is composed of nerves which arise from central nervous system. This nerves arise from the brain. The nerves arise from the brain are called cranial nerves. Brain نه چې کوم راوتي دي nerves هغې ته cranial nerves هغه 12 pairs of nerves دي. بیا پسې دی spinal nerves. Spinal nerves ټول څو دي 31 pairs. دا ما تاسو ته لیکلي هم دې نه مخکې چې 12 cranial nerves کم دي هغې نومونه ما تاسو ته لیکلي او سپاینل نرس یو دا هم ما تاسو ته ویلو چې دا کم دي سروایکل، توریسیک، لمبر، سیکرل، کوکسیجل. دا ټوټل موږ سره تقریبا 12 کرینل نر شو، 31 پیر اپ سپاینل نر شو. دا په پیریفرل نروس سیستم کې راځي. کرینل نرس چې دي هغه سنسري هم کېدی شي، موټر هم کېدی شي، څه پکې میکس دي. میکس مطلب چې هغې کې هم سنسري نیورونز دي او هم موټر نیورونز دي. سپاینل نرس چې دي هغه ټول میکس دي. The cranial and spinal nerves make two pathway. Sensory pathway conducting impulses from receptor to CNS. دا دو pathways جوړي. یو sensory pathway ده او یو motor pathway ده. پسې motor pathway ده. sensory pathway چې دی دا څه کوي؟ دا امپلس د receptor نه CNS ته وړي. receptor مطلب زموږ باډي څه ځای هم دی، د هغې نه چې کوم میسج وړي هغه د sensory pathway په ذریعه ځي. بیا چې برین سپاینل کارډ نه واپس کوم میسج راځي هغه د موټر پاتوی په ذریعه راځي. موټر پاتوی بیا فردر ډیوایډ شو ده په دوو باندې، یو سومیټیک نروس سیستم، یو اټونومیک نروس سیستم. سومیټیک نروس سیستم اټ کنټرول کانشیس اینڈ ولنټری ایکشن. هغه ایکشن چې هغه زموږ په کنټرول کې، هغه زموږ په ویل پاور کې، نو هغې ته څه وایي؟ سومیټیک نروس سیستم هغه ایکشن کنټرول کوي. اټ انکلوډز آل د موټر نیورون that are connected to the skeletal muscle. هر هغه موټر نیورون چې هغه د skeletal muscle سره کنیکټ دي نو هغې ته به څه وایي؟ سومیټیک نروس سیستم هغې ته موږ ویلی شو. موږ ووی که نه د موټر نروس سیستم دوه ټایپس دي، سومیټیک او اټونومیک. نو په دې کې موږ د موټر نیورونز چې دي د هغې سټډي کوو. نو سومیټیک زموږ په ویل پاور کې وي، ولنټري او کانشیس به وي. او دا زموږ چې څونه سکیلیټل مسل دي، سکیلیټل مسل زموږ کنټرول کې دي که نه، زموږ د لاسونو، خپې مسلز او پنډو مسل چې څونه دي، زموږ چې دغه مخ کې کوم مسل دي، جامو واله ده، دا ټول مسل چې دي دا سومیټیک نروس سیستم په کنټرول کې دي. بیا دی اټونومیک نروس سیستم. اټونومیک نروس سیستم دا به هغه موټر نیورونز دي، موټر نیورونز به هغه ځای ته میسیجونه وړي کوم چې زموږ په کنټرول کې نه دي. زموږ په کنټرول کې څه نه دي؟ اوس سوچ کوئ. کارډیک مسل چې دي دا زموږ کنټرول کې نه دي. کارډیک مسل زړه مسل، زړه مسل خو زموږ کنټرول کې نه وي که نه، ځانه زړه چې درزیږي نه زموږ په ویل پاور کې دی. که موږ وغواړو چې زړه دې بند شي یا موږ وغواړو چې زړه دې تیز شي دا خو موږ نشو کولی. نو دا انولنټري ایکشنز دي. سموث مسل، سموث مسل کوم ځای کې دي؟ زموږ په ګیسټرو انټسټاینل ټریک، زموږ په کولمو کې، زموږ معده کې، زموږ په اسافیګس کې. دا چې کوم مسل دي دا دي سموث مسل، دا هم زموږ کنټرول کې نه دي. ګلینډز په هر ځای کې کېدی شي، زموږ په باډي کې هم ګلینډز کېدی شي، مطلب پیچیوټري ګلینډ زموږ یو دی هغه په برین کې دی. بیا د هغې نه بعد چې دی تایراید ګلینډ تاسو ته ووایم. بیا ګیسټرو انټسټاینل ټریک کې چې کوم ګلینډز دي، پنکریاټک ګلینډز، پنکریاس چې کوم دی دا هم ایز ا ګلینډ کار کوي. دا مختلف ګلینډز دي، دا هم زموږ په کنټرول کې نه دي. دا سومیټیک نروس سیستم او اټونومیک نروس سیستم. دا د اټونومیک دا د موټر نروس سیستم چې دی، موټر پاتوی دا د هغې پارټس شو. بیا د اټونومیک نروس سیستم فردر ډیوایډ شو دی. اوس دا زموږ کنټرول کې نه دی که نه. یو دی کې سمپتیټیک نروس سیستم دی، بل پیراسمپتیټیک. سمپتیټیک نروس سیستم چې دی دا موږ سره هغه سیستم دی چې هغه موږ سره ایمرجنسي سچویشن کې په کار راځي. دې ته وایي فایټ آر فلایټ ریسپانس. ایمرجنسي سچویشن کې چې کوم موږ سره په کار راځي هغې ته به سمپتیټیک نروس سیستم وایي. سمپتیټیک نروس سیستم د چا حصه ده؟ د اټونومیک نروس سیستم. اوس ګورو چې دا موږ سره په ایمرجنسي سچویشن کې څنګه کېږي. تاسو ځان سوچ وکړئ چې ایمرجنسي سچویشن وي، مطلب یو ځای کې انسان ویریږي ډېر زیات. نو یری په ټایم کې انسان له څه کېږي؟ سترګې راوځي، ډایلیټ پیوپل. خلک چې وایي سترګې دې راوتې دي ولې څه چلو شو تاله؟ دا د غوسې په ټایم کې یا د یری په ټایم کې انسان پیوپل چې دی د سترګې
هغه ډایلیټ شي. پیوپل په دې سترګو د تورو کې چې کم پکې ته داسې وړوکی شانتې نشان دی هغې ته پیوپل وایي، هغه پیوپل ډایلیټ شي. سپیډ اپ هارټ بیټ، د یری یا د غوسې په ټایم کې زمونږ د زړه چې هغه درزیږي ډېر زیاته، نو هغه زمونږ هارټ ریټ سپیډ اپ شي، تیز شي. انکریز بریتنګ، بریتنګ هم حیثیت سیوا کېږي، انسان ساه رامات شوی که یری او که هغه د انسان غوسه چاته نو انسان ساه راماتېږي. او ډایجیشن چې دی انهبیټ شي. انهبیټ مطلب دا چې ډایجیشن ودرېږي. دغه ټایم کې ته انسان نه تپوس وکړه چې کوم یریدلی یا هغه انسان چې غوسه چې خوراک وخوره نو هغه زما خوراک ته زړه نه کېږي. اصل مسله دی چې د ده ډایجیشن د ده خوراک هضمېږي نه، هغه ټایم کې ډایجیشن بند شي نو د ده بیا خوراک ته زړه نه کېږي. when there is little or no stress، کله چې په انسان باندې هیڅ مسله نه، انسان بالکل خاموش دی، نه پې څه بوجي، بیخي ځان نارمل لکه نارملی ته کور کې ناست یا پروت انسان، دې ټایم کې به صحیح پیراسمپتیټک نروس سیستم زمونږه اکټیو شي. پیراسمپتیټک نروس سیستم څه کوي؟ دا زمونږ د باډي ټول اکټیویټیز څه وکړي؟ نارملایز کړي. نارملایز څنګه؟ هلته څه ډایلیټ پیوپل، دلته به کنسټریکټ شي. پیوپل به څه شي؟ کنټریکټ. سترګې به زمونږ نارمل شي، هغه چې کوم پیوپل کوله ډېر ډایلیټ شوی نو هغه به نارمل حالت ته راشي. ډایجیشن به پروموټ شي، مطلب دا چې کوم خوراک مونږ خورو نو هغه به ښه آرام سره هضمېږي. it brings the rate the heart rate the heart beat into normal، او بریتنګ به هم زمونږ نارمل شي. بریتنګ چې دی چې کله انسان ویریږي نفس چې آرام وکړي نو هغه ټایم کې بیا بریتنګ نارمل شي، یا هارټ ریټ چې دی دا هم زمونږه نارمل ته راځي. اوس د دې نوټس ګورو. پیریفرل نروس سیستم، پیریفرل نروس سیستم د څه نه جوړ دی؟ هغه نرس چې زمونږ د سی ان اس نه راوځي. cranial nerve 12 pairs دی، spinal nerve 31 pairs دی. cranial nerves کې کم کم ټایپ نر دی؟ sensory motor mix، او په spinal nerve کې ټول mix nerves دی. دا نرس چې دا موږ سره په دوه پاتویز کې یو sensory pathway دی یو motor pathway دی. sensory pathway امپلس د ریسپټر نه کنډکټ کوي سنټرل نروس سیستم ته، زموږ د باډي هر پارټ نه چې کوم میسیج وړي کېږي برین سپینل کارډ ته، هغه به د سینسري پاتوی په ذریعه، د موټر پاتوی په ذریعه، د سی ان اس نه واپس زموږ چې کوم ریسپټرز دي یا زموږ چې کوم افیکټر دي، سوري دا دی افیکټر، ریسپټر نه، د ریسپټر نه چې وي سي برین ته هغې ته سینسري وایي، او چې کوم بیا د برین یا سپینل کارډ نه واپس راوړي نو هغې ته به څه وایي؟ موټر پاتوی، او دا به چېرته راوړي؟ افیکټر ته. موټر پاتوی چې دی موټر پاتوی سیستم دا بیا دوه قسمه دی، یو سومیټیک پاتوی ده او یو سینسري. سومیټیک نروس سیستم هغې ته وایي، او سینسري بل ته اټونومیک نروس سیستم. سومیټیک نروس سیستم چې دی دا به څه کنټرول کوي؟ کنټرول کانشیس اینڈ ولنټري ایکشنز. ولنټري ایکشن شو یا کانشیس ایکشنز، هغه به سومیټیک نروس سیستم. او اټونومیک نروس سیستم انکانشیس ایکشن یا انولنټري ایکشن چې دی هغه به کنټرول کوي اټونومیک نروس سیستم. اټونومیک نروس سیستم بیا فردر د سمپتیټیک نروس سیستم او د پیراسمپتیټیک نروس سیستم نه جوړ دی. سمپتیټیک ته وایي فایټ اور فلایټ ریسپانس، دا په ایمرجنسي کې پکار راځي. پیراسمپتیټیک ته ریسټ اینډ ډایجیسټ ریسپانس، دا په آرام ټایم کې موږ سره راځي. ډایجیسټ ریسپانس دې ته وایي چې دې کې ډایجیشن پروموټ کېږي. کنټرول د چې کوم موږ سره اټونومیک نروس سیستم دی دا به څه کنټرول کوي؟ کارډیک مسل، سموث مسل او ګلینډز به موږ سره کنټرول کوي. بیا په دې کې سمپتیټیک نروس سیستم څه کار کوي او پیراسمپتیټیک نروس سیستم. سمپتیټیک نروس سیستم به پیوپل ډایلیټ کوي، پیراسمپتیټیک به کنسټرکټ کوي، سمپتیټیک به هارټ بیټ انکریز کوي، پیراسمپتیټیک به نارملایز، بریدینګ به په سمپتیټیک کې سیوای او په پیراسمپتیټیک کې نارملایز، ډایجیشن به په سمپتیټیک کې انهبیټ کیږي ودرېږي او په پیراسمپتیټیک کې به ډایجیشن پروموټ کیږي. نو دا موږ سره چې دي د سمپتیټیک او پیراسمپتیټیک مختلف کارونه دي. دا نننی ټاپک و زمونږ پیریفرل نروس سیستم، او پسینی ټاپک به مونږ یو ریفلیکس آرک. دې نه مخکې زه تاسو ته دې کې یو چارټ دی هغه زه تاسو ته لږ ووایم چې تاسو ته بیا اساني. دې چارټ ته تاسو وګورئ، دا سنټرل نروس سیستم دی. سنټرل کې برین سپاینل کارډ رالو، د برین نه کرینیل نرو راووته، سپاینل کارډ نه سپاینل نرس. کرینیل نر موږ سره سینسري هم شته او دا لاین یې کړی موټر هم شته. نو کرینیل نر هم سینسري پکې موندل کېږي، هم موټر او څه پکې میکسي. سپاینل نر چې دي دا موټر او سینسري دواړه، مطلب دا میکس دي. کرینیل چې کوم سینسري نرس دي هغه به څه کوي؟
transmit impulse from receptor to CNS د receptor نه به CNS ته میسج وړي دې ځای نه به داسې میسج وړي په بره دا چې دی موږ سره کرینل نرز رالو بیا چې کوم موټر نرز دي دا چې دی ګوره موټر نرز دا هم موږ سره سنسري کرینل کې دی شي هم سپاینل دا موټر نرز څه کوي دی کې موټر پاتوی تاسو ووی کنه سنسري پاتوی کې ډایرکټ بس ریسپټر نه سینس ته میسج وړو موټر پاتوی کې سو سومېټیک او اټونومیک چې کوم سومېټیک او هغه زمونږه ولنټري ایکشنز کنټرول کول ولنټري ایکشن کې څه سکیلیټل مسل ته چې کوم موټر نرس تللی سکیلیټل مسل چې زمونږ کنټرول کیږي نو هغه په سومېټیک کې راتلو سومېټیک کنټرول کانشیس اینڈ ولنټري ایکشن کانشیس او ولنټري ایکشن کنټرول کوي په موټر کې دویم پارت اټونومیک نروس سیستم اټونومیک نروس سیستم دا زموږ کارډیک مسل سموث مسل او ګلینډز کنټرول کوي د دې به دوه قسم دي د اټونومیک یو سمپاتیټیک یو پیراسمپاتیټیک سمپاتیټیک په ایمرجنسي په ټایم کې ایمرجنسي سچویشن کې کار کوي او پیراسمپاتیټیک به نارملایز د اوورال اکټیویټي اف د باډي دا چې زموږ د باډي سونه اکټیویټیز دي هغه نارملایز کوي نننې دا ټاپک او سبا موږ ریفلیکس آرک ویو او اوسه پورې دې کې سم مسلې تاسو ماته کوېسچن کولی شئ تھینک یو